تعداد کې ولا د ثواب خلک بوتلی چې په خزانه کې زمونږ د ثواب کم سکیږي چې مونږ خپل کې ثواب چې په دغې نه مخکې یا دغې نه پس وتم په جاس کې مدیر اعظم او صدر دلته نه دی تیر شوی ما ډېر مجبور کړی دی صدر څلور ځله ما د صدر لم چې ډېرو دعوت ورکړی دی او د وزیر اعظم صاحب لم یې هم څلور ځله هغه مخکني له دعوت ورکړو اوس مې یو ځل بیا ورکړو د ده خو هم وخت عاجز ختم شي لږ وخت لا راغلی و کله به د لاین آرډر مسله وکړه چې دلته امن نن خو ټینګ هغه امن چې څنګه د نورو ځایونو امن دی پاتې او د خلکو خراب کړو نن یې زما د ثواب امن هم سبتاج کړو ذره ذره یې کړو چې کله امن و او پیسې وې او بېسم و نو را پرېښودلې ده اوس وزیر ما ته اوس د صدر اوس نه ټلیفون وشو چې صدر صاحب ثواب یې دی نو زه ډېر زیات خوشحاله شوم وزیر اعظم صاحب هم راته ټلیفون کړ هغې نه اوس په مخکې ویل ابي سي وی چا درسره خبرې کوي نو څه موده مخکې ول ما خو زه ورسره درې ځله مېلاو شوی وم هم دا د ګیس دا مسله د بجلۍ دا مسله د ګرسټېشنو دا مسله پیور نیر دا مسله چې وزیر اعظم سره او بار بار د اجلاس نه مخکې د اجلاس نه مخ وروستو په اسمبلۍ کې به وي او چې څه پېنه کېدل نو باید یاره صدر صاحب له بلا شو کونډي چې سپیکر راته وي چې یاره صدر سره ټایم ولو او هغه سره کینو نو وایي چې ته یوازې مل نه ته ورسره مخکې به دم شوې دا ټولې خبرې مو له مخکې ته راغوستي دي تر اوسه پرې کار ونهشو دا د نن دوه کاله مخکې خبره بیا دا ځل به زه شهرام لیاقت خان او جاوید که څلور واړو موږ سره څلور په څلور میلاوېږي نو ملاقات ورسره کوم کوم سره نه کوم وی ملته ده چې او بالکل زه خو غواړم چې تاسو ټولو سره کښېنم زمونږ په احسانات هم ده موږ له ورکړم ورکړم وزیر اعظم باندې مې احسانات دي زما نه دي د ثواب د خلکو زما د عزیزانو احسانات زما خپل اس حیثیت نشته نه زه د هغې نه مخکې ممبر وم او نه آینده به یا کېږم یا نه کېږم خو چې کوم هم کړی به نو د هغې د الله د احسان نه پس د خپلو نو ډېر زیات مشکور او هلته وزیر اعظم او دې صدر ته دا وایم چې ته ډېر لوی هستي دي نه د ډېر لوی امارات او د ملک مالک یې ډېر لوی مالدار سړی وزیر اعظم صاحب ستا هم یو ډېر لوی حیثیت دی خو قسم مې دې په خدای چې دا ورته بار بار وایم چې زما د یو کمزوري ملګري او د عزیز حیثیت چا چې په ما اعتماد کړی دی او تا سره برابر په دې کوسۍ کې رول یم د هغه عزت ما ته ستانا زیات دی نو ما د یو ثوابۍ د یو ورور په حیثیت د یو عزیز په حیثیت د یو کمزوري انسان په حیثیت ما هلته کې خپل دا کردار هغوی سره ادا کړی دی او دا مې ورته خوري چې ټیک ده د پاټو خلک به کرپشن کوي که هغه ستا د پاټې خلک کي که هغه چې دا حکومت کې در سره ناست دي که دا چا د کتاب په نوم باندې ووټ اغوستې دی که دا چا د تیر په نوم باندې ووټ اغوستې د روټي کپړه او مکان باندې که دا چا په خپله خوره خپل اختیار باندې ووټ اغوستې دی که چا د پاکستان په جنډه باندې ووټ اغوستې دی د هغوی به ذاتي مفادات دي د هغوی د لیډرانو به مفادات دي زما خپل هېڅ ذاتي مفادات نشته زما یو مفادات ضرور شته او چونکې ذاتي مفادات مې نشته نو د ذات لپاره به در باندې ځان نه خرڅوم خو دا ده چې زما د خلکو دا کوم څیزونه